إنكار قوي. يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ مجرمان با هلت لخبل تيرون و پیجند لشي و هغوی با دوچ ولی لویختو او پخون پرانیول و راخ کودل شي. په هغه وخت کې به تاسې د خپل پروردګار کوم کوم قدرتونه دروغ وګڼئ. هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون يطوفون بينها وبين حميم آن فبأي آلاء ربكما تكذبان. په هغه وخت کې به وویل شي دا همغه دوزخ دی چې مجرمانو دروغ وګڼه. د همغه دوزخ او خوټېدلو اوبو تر منځه به هغوی اورېدونکي راوړېدونکي وي. نو بیا به تاسې د خپل پروردګار کوم کوم قدرتونه دروغ وګڼئ. ولمن خاف مقام ربه جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان. او د هر هغه چا لپاره چې د خپل پروردګار حضور ته له وړاندې کېدونه ویره لري دوه باغونه دي. تاسې به د خپل پروردګار کوم کوم انعامونه دروغ وګڼئ. ذواتا أفنان فبأي آلاء ربكما تكذبان. لشنو خيراد تانغونا مالا مال تاسب دخبل پروردگار كم كم نعمونا دروغ وغني. فيهما عينان تجريان فبأي آلاء ربكما تكذبان. دوارو باغونو کې دوه چینې بهیدونکې. تاسې به د خپل پروردګار کوم کوم انعامونه دروغ وګڼئ. فيهما من كل فاكهة زوجان فبأي آلاء ربكما تكذبان. په دواړو باغونو کې د هرې میوې ډولونه د خپل پروردګار کوم کوم انعامونه به تاسې دروغ وګڼئ. متكئين على فرش بطائنها من استبرق وجنى الجنتين دان فبأي آلاء ربكما تكذبان. جنتیان به پر داسې فرشونو باندې تکیه کوونکي ناست وي چې د هغو اثرونه به د پرړو وریښم وي او د باغونو څانګې به د میوو له زوره ښکته راکږې شوي وي. د خپل پروردګار کوم کوم انعامونه به تاسې دروغ وګڼئ. فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن انس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان. دغو نعمتونو په منځ کې به د حیادارو سترګو خاوندانې ښځې وي چې له دغو جنتیانو مخکې به هغوی کوم انسان یا پیري نه وي مسا کړي. د خپل پروردګار کوم کوم نعمتونه به تاسې دروغ داسې ښکلې لکه یعقوت او مرجان. د خپل پروردګار کوم کوم نعمتونه به تاسې دروغ وګڼئ. هل جزاء الاحسان الا الاحسان فبأي آلاء ربكما تكذبان. د نیکۍ بدله له نیکۍ پرته بل څه کېدای شي. نو ای پیریانو او انسانانو د خپل پروردګار له کومو کومو غوره صفتونو څخه به تاسې منکر شئ. ومن دونهما جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان. او پر هغو دو باغونو برسیره به دوه باغونه نور وي. تاسې به د خپل پروردګار کوم کوم انعامونه دروغ وګڼئ. صدق الله العظيم. الله ستر رښتیا ویونکی دی. رحمان مبارکه سوره چې د قرآن عظیم و شان 55مه سوره ده
په مدینه منورې کې را نازله شوې ده. اته اویا مبارک آیاتونه لري. تلاوت او پښتو ترجمه یې له څلور شپېتم آیت څخه اورئ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بناهورم الله تعالى شرد شوي شيطان سخا. بسم الله الرحمن الرحيم. ده الله بنوم جدير زياد مهربان پورا رحم درون كده. مدهامتان فبأي آلاء گن سمسور او خیرا زباغونه تاسی با دخپل پروردگار کن کمینا امونه دروغو گنی فیهما عینا من الضاختان فبأی آلاء ربکما تکذبان په دوارو باغونو که دو چینی دفوارو پشان خوطی دون که تاسی با دخپل پروردگار کن کمینا امونه دروغو گنی فيهما فاكهة ونخل ورمان فبأي آلاء ربكما تكذبان فهغوك پريمان ميوية وخرما ويوانار تاسب دخبل پر وردگار كمكم نعمون دروغ گرنی فيهن خيرات حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان د دوغ نعمتونو په منځ کې د ښه سیرت خاوندان یې ښکلې مېرمنې تاسې به د خپل پروردګار کوم کوم انعامونه دروغ وګڼئ حور مقصورات في الخيام فبأي آلاء ربكما تكذبان په خیمو کې دېره شوې حورې تاسی با دخپل پروردگار کم کم نعمتون دروغ گرنی لم یقمتهن انس قبلهم ولا جان فبأی آلاء ربکما تکذبان لدغو جنتیانو چخ مخی با هیچ کل کم انسان یا پیری حقوی نوی مسا کری تاسب دخبل پروردگار کم کم نامون دروغ گرنی متکئین على رصرف خضر وعبقری حسان فبأی آلاء ربکما تکذبان غویب پر جنتی شنو غالی و نفیس و نادر و فرشونو بانده تاکه و اهلی ناستوی تاسب دخبل پروردگار کم کم نامون دروغ گرنی تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام دير بركة درلودن كيدا استاد جلال او درنا ويخا وان پروردگار نم